ستاسو د انتظار شبیر رقم وو اوس مزمور او تاسو ټول وکیل صاحب را سي خپل علمانه وینا بل تاسو سره شریک کی او د خپل کاندیدی په اړه بل تاسو سره خبري وکي هغه دی وکیل صاحب راغلی وکیل صاحب راغلی چک چک وکي لا تروسه مخزه پر قرار نه دي لا تروسه مخزه پر قرار نه دي لا تروسه مخزه پر قرار نه دي چاچ ما سره وهلی سر پسند دي چاچ ما سره وهلی سر پسند دي وکیل صاحب ته خپل وکالت پلان لګډونوالو سره شریکي او د خپل کاندیدی په اړه له دوی سره خبري وکي چې بیا تاسو ته رائے درک ته چی شي وینه وکیل صاحب د خپل وکالت پلان لګډونوالو سره شریک او د خپل کاندیدی په اړه له دوی سره خبري وکي چې بیا خلک رائے درک تا ته چا وایي چې تم راغټه کیسه جوړه ک چې ما وینه از دا وینو ته می څه کولې وکیل صاحب ته غم مکو ما وینه درته لیکلې ده ته ما از د مخ وای لا حول ولا قوت زما خط زده وای نو بیا مې ځان ولې کاندیدا و دا دومره پیسې مې ونې مصرفولې غمې مه کوه وکیل صاحب زه به در میز لاندې پټ شم زه به تا ته هم کېدې ته وایم شر څه په شرمو دې وشرمولم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم مشرانو کشرانو سپینجرو زوانانو خوند او غړو په اجازه د مشرانو او کشرانو سپینجرو زوانانو خوند او غړو په اجازه اول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله مراوله په خیر راسي هر کله راسي الله مراوله په خیر راسي هر کله راسي زه هر وخت ساس په چوپړ کیم که زه وکیل شوم د ټول وطنوالو خدمت به وکړم زه هر وخت ساس په چوپړ کیم که زه وکیل شوم د ټول وطنوالو خدمت به وکړم موږ به ستاسو هر غوښتنې ته مثبت جواب ووایو ان شاء الله موږ به ستاسو هر غوښتنې ته مثبت جواب ووایو ان شاء الله وکیل صاحب او وکیل صاحب هغه بل ورقه پر میز را خیر سوي ده پته راته څوک څه پوه نسی وکیل صاحب هغه په ورقه پر میز راڅخه پاته سوی ده قرار راکه چې څوک تر څخه پوه نسی وکیل صاحب خطا وتلم ته خدا سي بوا وکیل صاحب خطا وتلم ته خدا سي ما وره اوف صدا سي وکیل نیم چې وازي خبرې کوم عملی کار درته کوم صدا سي وکیل نیم چې وازي خبرې کوم اما یہ کار در تکوم زبست تاسو بد تر سم کوم زبست تاسو بر تر سم کوم تاسو ما زما ته را را کی کمی بد تر سم نکی بیا زما لا مکی تاسو ما زما ته را را کی کمی بر تر سم نکی بیا زما لا مکی وام کمی خپل خبري عملی نکړې دلته می پدار کی وام کمی خپل خبري عملی نکړې دلته می پدار کی وکړ څنګه ترې کار دي چې تاسو مونږ ګرځ ما په کور کې اړولې دي ما خپل کور نه راځل کې ته هم پر خبرې مګر شر نه خلاصې ته بس په نورې غوښتنې څه غره پر راکې ها به چنه وي مې باسي مې باسي د خوندې څخه مې باسي خبرې کوي زبستاسو ځغ د پارلمان لارې تر حکومت ورسوم زبستاسو ځغ د پهلوان د لارې تر حکومت ورسوم وکیل صاحب پهلوان نه پارلمان وکیل صاحب پهلوان نه پهلوان پاسه کې را پریکړه وکیل صاحب اوف پاسه کې را پریکړه وکیل صاحب که ژوند یو سناته به هم پاک نفس خلک استو که ژوند یو سرناته به هم پاک نفس خلک استو وکیل صاحب سرنا نه سنا پاک نفس پاک نفس نه پاک نفس وکیل صاحب سرنا نه سرنا پاک نس نه پاک نس وکیل صاحب تیه داس ما ویل ما پر اکام وکیل صاحب تیه داس ما ویل که زه چه وای زدل تل تاس تر وعده کوم زدل تل تاس تر وعده کوم وعده نه وعده کوم وکیل صاحب وعده نه وعده کوم وکیل صاحب وکیل صاحب پلوی چی می بیخمو چی سوالی الله وای شي مې به خو چې سبا وکیل صاحب ته ولې زما خبرې کوي وکیل صاحب ته ولې زما خبرې کوي
تا خبری کوي چې ما پر ورکه درته لیکلې دي او فکر سو زبدا ته وکم څوک چې تاسو خبرو په تاسو باندې شي مې خو بستا مې زده وکړه یو څه خبره ته ځان وکړه تاسو به مې شي زده یې کیا بلا ولا خبره خلاص شوې بلا علاقة تسلا خبر می دیر زدادی گرمی ده اوام گرم ده وقتم کم دی بیا بابل وقت خبری سر کهو دراغ وقتم پخده اسپارم همه خموشه نه ممال نه ممال همه خموشه همه خموشه نه ممال نه ممال